فرام دی موضوع د لړیر بحث لپاره سره د سکایپ لري د چارو شنونکو هریاو ښاغلی غلام حضرت احساس او ترڅنګ د سیاسي چارو شنونکو ښاغلی احمد خان اندړ وصل شوی دی. اندړ سه بس له تاسو پیل مو ستړی مشي خرغلس لمړی بحث بس په لدی پیل کړو چې ایران ویل دی د افغانستان لپاره د سیمه ایز تماس د ډلې د جوړولو لپاره د دوی هڅې د بم لري رښتیا هم که د ایران رول ته وګورو د ایران هڅې ته وګورو د افغانستان په تړاو دوی د سیمه ایز اجماع په تړاو باندې څومره صادقانه اوسېدلی شي؟ بسم الله الرحمن الرحیم. اغلی اوسی اوازی تاسو ته د تاسو د خبرونې قدرمن میلمه ښاغلي احساس صاحب ته او خپلو ټولو هیوادوالو ته سلامونه او نیکې هیلې وړاندې کوم. که موږ وګورو زموږ ګاونډیانو په تیرو زموږ د هیواد په غمیزو جګړو یرغلونو کې ډېر لوړ لاس درلودلی ده. که پاکستان د نورو هیوادونو د زبر ځواکونو یعنې د امریکا په فرمایش له موږ سره دښمني کړې لاسوهنې کړې دي، خو ایران تل په خپل فرمایش باندې زموږ سره دښمني کړې دي، مخالفین روزلي دي. زموږ د هرات، هلمند، نیمروز، فراه، پنجشیر، بامیان ولایتونو کې ډېرې لاسوهنې کړې دي، مسله خلک رالېږلي دي. د افغانستان د لوري دوی ته یوازې کارګر ورغلي دي، مهاجرین ورغلي دي، هېڅکله هم دا څوک نه دي ورغلي چې دوی ته مزاحمت کړي. دا چې اوس د ایران حکومت دغسې اعلان کوي، دوی خپله په ډېرو دښمنیو ککړ دي، له سوریې سره، له عراق سره، پاکستان سره زموږ نه ډېر سرحد لري، د سعودي عربستان سره، یمن ته هم لاس ورود کړی ده. دی خپله ستونزې لري، د افغانستان له زاویې نه دې په امریکا باندې نیوکې نه کوي. راځم ستاسو پوښتنې ته. ګورئ، د افغانستان اسلامي امارت خو په چارواکو یې بندیزونه لګېدلي دي، سفرونه نشي کولی. ایران چې ځان ته یو مقتدر حکومت وایي او دغسې یو غږ پورته کوي، دوی دې دغه د سیمې هیوادونه راټول کړي، یوه ناسته دې وکړي، هڅه دې وکړي چې د اسلامي امارت یو استازی دې وروبلي. دغسې یوه غونډه چې هغه کې سیاسي، اقتصادي او همداسې فرهنګي او امنیتي مشترکات موږ سره لرو، هغه دې راوسپړي، په دې دې خبرې وکړي. دا ایران ولې دا کار نه کوي چې پاکستان ته ځي؟ دغه د مرکزي آسیا هیوادونه د دوی د تاثیر لاندې دي، ځکه ایران هم د روسیې ډېر نږدې ملګری ده، همداسې له چین سره هم اړیکې لري. دوی ټول کولی شي چې د افغانستان سره په ګډه یوه داسې غونډه چې هم سیاسي تعامل له منځه شي، او که موږ دغه هیوادونه چې زموږ ګاونډیان دي او د مرکزي آسیا هیوادونه دي سیاسي تعامل له سره وکړي او په رسمیت وپېژني، د افغانستان لویه ستونزه خلاصېدلی شي. دوی چې وایي امریکا دلته داعش ته تقویت ورکوي، نه، دوی ډېرې نورې ستونزې لري. افغانستان کې امریکا له موږ سره چې کله 22 کاله مخکې یرغل کوه، همدغه د ایران ولسمشر په ترکمنستان کې ورته کېناسته، دوی ته په خلیج فارس کې هوایي اډه ورکړه، د کښتیو له لارې کښتیو جای ورکړه. دوی ګوره زموږ سیلبینو دلته زموږ خلک اور کې سوځېدل، امریکا یې په څنګ کې وه، ولې دوی غږ نه پورته کوو؟ بله، احساس اندر صاحب ځینو مسلې ته اشاره درلودله. اوس رښتیا هم که د افغانستان په تړاو باندې ایران غواړي چې سیمه ایز اجماع دې رامنځته کړي، سیمه ایز اجماع یوازې په پاکستان باندې جوړېدلی سي که نه؟ دلته باید د منځني اسیا هیوادونه، د سیمې هیوادونه، دغه ټول دې باید پکې داخل وي تر څو د افغانستان په تړاو باندې دوی په واقعي معنا باندې سیمه ایز اجماع رامنځته کړي اوسي. نن نه دلوی بخونه خدای په نامه تغرسه د مخه خپل سلامونه اوسې جانې همزه تاسو ته د بس ګډونوالو قدرمن اندړ صاحب، همداراز د طلوع نیوز تلویزیون قدرمنو لیدونکو اورېدونکو ته وړاندې کوم. خبره داده چې دې موضوع په هکله باید موږ دا وڅېړو چې ایران څومره د افغانستان د قضیې په هکله باندې دوی صادق دي او دوی ژمن دي دغه مسایلو په هکله باندې چې ورته اشاره شوې ده. دغه موضوع په هکله باندې دریځ څومره صادقانه دی؟ که چیرې موږ د ایران د تېرې پالیسۍ ته او تېرې کړنو ته پام وکړو، ایران تل د افغانستان په هکله باندې دوګنې سیاست غوره کړی دی. همداراز تېر ځل د ایران د ولسمشر رئیسي هغه توند غبرګون ګواک افغانستان ته ورکړ، د عقابې تر نامه لاندې د هلمند د سیند اوبو په سر باندې، همداراز د کډوالو سره دوی غیر انساني او غیر اسلامي او ظالمانه چلند چې دوی کړی دی، هغوی مثلا د ټولو انساني نورمونو او اخلاقي نورمونو دوی تر پښو لاندې کړي دي.
دې ته موږ که وګورو او دې وروستیو دې پالیسي چې د افغانستان په اړه غوره کړی ده ډېر انعطاف ښکاره کړی ده او تل د غواړي چې یو رښتینی دوست په نامه باندې ځان افغانستان د خواخوږۍ معرفي کړي. نو دې همداسې ارزونه کېږي چې ایران نن ورځ خپل مجبوریتونه لري. ایران کې دغه وروستي توریستي بریدونه دوی سخت ویرې سره دوی مخامخ کړي دي. له بلې خوا هغه ځینې نظامي ځینې وسله واله ډلې چې هغه سره ایران سره په هغه کې دي په مخالفت کې دي او هغوی هلته وسله وال فعالیتونه کوي لکه د آخر وختو کې چې دوی ایران د ځینې راکټي او د ډرون امرې وکړې د پاکستان تر اشغال لاندې په ځینو سیمو کې بلوچستان کې دغسې دي چې ایران نن وارخطا ده. ایران خپل مشکل سره اختره او غواړي چې افغانستان ځان رښتینی دوست معرفي کړي. خو زه د ایران د دغه چارواکي سیاسي ډیپلومات حسن کاظمي قومي وړاندیز شخصا هرکلی کوم که چېرې دغسې د سیمه ییزو هیوادونو ترمنځ د همغږۍ یو شورا د اړیکو یو شورا د تماس یو ډله جوړه شي دا کار په ډیپلوماتیک ارڅه کې د منلو وړ ده دې باندې ملاتړ وشي. دلته څو مسایل چې دوی دغه د تماس ډلې تر روان لاندې دوی غواړي هغه په افغانستان کې دوی مطرح کړي. هغه یو سیاسي او امنیتي ثبات ده او د بلې خوا د توریزم په وړاندې مبارزه ده. همداشان اقتصادي پرمختګ ده د سیمې هیوادونو ترمنځ د افغانستان نړیوال اړیکې مثلا د اړیکو پراختیا ده او تر څنګ یې بشري حقونه دي او مثلا انساني مرستې دي همداراز د ښې حکومتولۍ تر نامه لاندې پخوا هم طرح ورکړ دغه دغه مسایل دي چې دوی غواړي دا وڅېړي. خو دوی دا ټینګار هم کړی چې د سیمه ییزو اړیکو یا د تماس د ډلې تر نامه لاندې د ګاونډیو هیوادونو برخه به ډېره فعال شي. دوی یوازې خپل ځان ښي او پاکستان د ځینې نور ګاونډي هیوادونه دي. بله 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 اندر صاحب ښاغلي احساس صاحب ځینې مسئلې ته اشاره درلودله لکه دا چې د پاکستان او د ایران همکاري د افغانستان د ثبات په تړه باندې مهمه ګڼلې ده. اوس که راوګرځي که د دوی تاریخچې ته د دوی د اړیکو تر له افغانستان سره رښتیا هم پر دوی باندې حساب کېدلی شي که نه په کور دننه آن دا دی چې پاکستان او ایران د افغانستان لپاره هېڅ ښه طرحې درلودلی نه شي که څه طرحې موجود وي ګواکې په هغه کې بتمنه خپل نفع لټوي او په خپل نفعو پر اساس باندې به دوی دغه ډول جوړوي. اوس که سیمه ییز اجماع لپاره دوی کار کول غواړي په واقعي معنا باندې د سیمه ییز اجماع لپاره څه کول پکار دي؟ دوی ودونه د سیمې جوړولو په برخه کې د سیمه ییز اجماع جوړولو په برخه کې همکار پاتې کېدلی شي که نه په پراخ کچه باید همکاري وشي؟ په مجموع کې د ایران او د پاکستان اړیکې د افغانستان سره او بیا د دوی تاریخچې ته په کتو د دوی بیا سیمه ییز اجماع ته رامنځته کېدو سره څومره پرې باور پکار دی؟ زما په اند په افغانستان کې تېرې ستونزې هم د همدغه ګاونډیو په لاسوهنه رامنځته شوي دي. دوی ګوره ځان ته اتومي قوت وایي خو کله چې دا دوه نیم کاله کېږي په افغانستان کې یو سرتاسري امنیت راغلی ده. همدغه دوه هیوادونه پر ځای د دې چې اوسنی حکومت یې په رسمیت پېژندلی وای سیاسي تعامل یې کړی وای خو دوی قصدن او عمدن بې ځایه تهمتونه نیوکې ګوڅندنې په کورنیو چارو کې لاسوهنې پخواني خوبونه لیدل چې په افغانستان کې به دوی وزیرانو رئیسان ته نه وي قومي ژبني مذهبي نفاق ته لمن وهي. دوی رښتینې نه دي. که دوی چې رښتینې وای ایران بیا یادونه کوم چې دا توان لري چې د روسیې چین د منځنۍ اسیا د هیوادونو په ګډون د پاکستان سره مخکې له مخکې داسې غونډه جوړه کړې وای چې د افغانستان په اوسني سیاسي وضعیت کې بدلون راغلی وای. خو تاسې ګورئ چې زموږ هماغه د پاسه 9 میلیارده سرمایه د امریکا د لوري کنګل ده. زمونږ په هوایي اړین باندې امریکا ډورن تیارې ګزمی کوي. دوی ټول خپلو ملي منافعو ته ګوري لکه تاسو ویلې چې خپلې ملي منافع یې په همدې کې دي چې په افغانستان کې بې ثباتي وي جګړه وي زموږ معدنونه زموږ ډېر چاتراش زموږ ډېر هغه څه شتمنۍ دوی ته په وړیا توګه ورغلی ده. دوی کله په افغانستان کې یو داسې قوي افغاني حکومت غواړي د زمونږ د قوي افغاني حکومت نه همدغه ګاونډیان په لومړي سر کې ډارېږي.
دا اروپایان دا امریکا او روسیا د لاسونه همدغو ګاونډیو په واسطه راوږده شوي دي. زموږ هیواد وران شوی ده. زموږ سوله او ثبات د دوی په اقتصاد ډېره مثبت اغېز کولی شي. متاسفانه چې دوی خپل استراتیجۍ ته تغییر نه ورکوي. ایران هم دوه مخې سیاست کوي، کله ډېر ځان نږدې دوست وښیي او کله بیا دغسې عمل ترسره کوي چې هغه خلاف د ګاونډیتوب او سیاسي اقتصادي فرنګي اړیکو ده چې موږ یې په تاریخي ډول له ایران سره لرو. همداسې پاکستان هم. بله، احساس ایران او پاکستان د ډېر لږ خپل منځونو کې ناستې کوي یا لیده کاته کوي، تر دې دمخه داسې خاص ناستې دوی ترمنځ نه دي شوي. په یو دم سره د ایران او د پاکستان ناسته به څه معنا کېدلی شي؟ تر دې دمخه ایران پر پاکستان باندې توغندیز بریدونه هم کړي دي، اوس دلته رښتیا هم د افغانستان مسله پکې دخیله ده که نه؟ د ایران او د پاکستان دغه وروستی کومه توغندیز برید چې په پاکستان باندې شوی دی، پر دې مسله باندې به هم خبرې شوي وي. په ظاهر کې خو همداسې ښکاري چې ګواکې د افغانستان پر روان وضعیت به دوی خبرې کوي. بلکل، خبر داده سه د حسن کاظمي دغه وړاندیز سوری دمخه شوی ده. ولې که چېرې موږ دې ته پام کړو چې پرون پاکستان خپل سفیر له ایران بېرته راوغوښت او دا یې هم ویلې زهرا بلوچ چې کېدای شي چې د ایران سفیر احتمالا بېرته پاکستان ته راینه شي. دوی ترمنځ دغه اړیکې اوس ډېرې ترینګړې شولې. ورځ په ورځ دغه حوادث په دوی ترمنځ دغه بدلون پیدا کوي. نو کېدای شي چې دوی د ایران او د پاکستان دغه وروستۍ شخړې د کاظمي دغه پخواني وړاندیز په ارتباط باندې ممکن منفي اغېزه وکوي. دلته د پاکستان او د ایران اړیکې مخ په خرابېدو شلې. نو دې اړیکې چېرته خرابېږي نو دغه د سیمه ییزو هېوادونو د تماس ډلې په جوړېدو باندې هم کېدای شي منفي اغېزه وکوي. خو ولیدل شي چې تر کومه پورې موږ دې انتظار وباسو چې د پاکستان او د ایران ترمنځ دغه کشاله څومره دا اوږدېږي، دا مسله کومې خواته دا ځي، آیا دوی دغه مناسبات بیرته ښه والی پیدا کوي، بیرته هغه کوي او که نه ورځ تر بلې سره دا شدت پیدا کوي. خو زه په دې هغه یم، زه باور یم چې ایران اوس ډېر په عجیب حالت کې قرار لري. د یوې خوا نه د داعش فعالېدل په ایران کې دغه وروستي بریدونه، او له بلې خوا د جیش العدل تر نامه لاندې هغه سنی مذهبه وسواله ډله چې هغه له سیستان د ایران هغه فعالیت شروع کړی دی، همداسې د بلوچستان د مثلا د پاکستان تر شغال لاندې چې هغوی د سنیانو او د بلوڅو د حقونو د دفاع په خاطر باندې دغسې وسلوال بریدونه کوي. دغسې دی چې ایران نن په عجیب حالت کې قرار لري. یوې خوا نه ګواښ کوي امریکا ته، له بلې خوا پاکستان ته، همداسې په عراق او په سوریې باندې دوی راکټي بریدونه، همداراز په غزه کې د حماس ډلې څخه ملاتړ، د هغوی جګړه اسرائیلو سره، په لبنان کې هم دغسې د حزب الله په ملاتړ ځینې تحرکات دغسې دي چې اوس ایران په سیمه کې ډېر له اندېښنو سره مخ ده. او د بلې خوا دوی غواړي چې ګاونډي هېواد افغانستان سره دی ځان سره ملګری کړي، دې ملتیار ځان سره ولري، ځکه د افغانستان هم دوی په ویره کې دي په څو برخو کې. یو د مخدره موادو قاچاق کې چې دلته مثلا د ایراني افراد زیات ورباندې هغه شوي دي، په مبتلا دي. او له بلې خوا د داعش د ډلې ترګر چې په افغانستان کې داعش ډله محسوسه نه ده، ولې حرکات داسې لیدل کېږي، د ایران ډېره هم په خطر کې ده. له بلې خوا اوسنی نظام د اوسني نظام جوړښت چې دوی تل دا نیوګه کړې ده چې ټول بدون حکومت له امله لاندې چې دوی هغه د خوښې افراد پکې نشته دي، کوم چې دوی استازیتوب کوي. دغسې دي چې ایران هوسۍ استوي چې راشي، د افغانستان نوې طرحه ولري، پالیسي غوره کړي او ځان د افغانستان خواخوږي وګوري، د افغانستان ملاتړ ځان سره ولري. له دغې استفادې چې افغانستان شل کاله امریکا سره په
په جګړه کې بله چې د افغانستان ملاتړ دغه د ایران د امریکا ضد روحیې په هم کې نیولو سره ځان سره د افغانستان ملاتړ بله بله هندر صاحب حسن قزمی قومي ویلي دي چې امریکا اوس هم یوازینی هغه هیواد پاتې شوی دی چې په افغانستان کې بې ثباتي غواړي. دلته د امریکا او د ایران هغه خپل منځي شخړې پکې مطرح کېدلی شي که نه؟ رښتیا هم امریکا د افغانستان په تړاو د بې ثباتۍ خیال اوس هم په سر کې لري او غواړي چې افغانستان د تل لپاره بې ثباته پاتې شي. ایران د کومو شواهدو پر اساس داسې یو بحث مطرح کولی شي چې ګواکې امریکا په افغانستان کې د بې ثباتۍ لامل وه او تل به پاتې شي؟ مننه کومه. مخکې له دې چې ستاسو پوښتنې جواب درکړم، د داعش په هکله چې ایران کوم تشویش لري، هغه د افغانستان د لورې یوازې نه ده. پاکستان سره ډېر لوی سرحد لري، مخکې مې ویلې همداسې نور له عراق له سوریې سره دوی ستونزې هم لري او داعش له هغې ځایه ده. په افغانستان کې داعش ریښې نشته، خو ایران کوشش کوي چې لوبه ترسره کړي. تر څنګ یې روس ده، چین ده، دوی ډېر قوي دوستي سره اعلان کړې ده. افغانستان دوی ته خطر نشي کېدلی. دا چې دوی د امریکا لوري تاسو پوښتنه وکړه چې امریکا درته څه غواړي، ګورې موږ ته امریکا ډېر ضرورونه رسولي. همدا اوس زموږ د اوسني حکومت په رسمیت نه پېژندل امریکا له خنډ سره مخامخ کړي، نړۍ ته ډارېږي. زموږ پیسې دوی کنګل کړي دي. کله چې په هېواد کې ارامي او امنیت سرتسري تامین شوی ده، وخت نا وخت د پاکستان لارې دلته فشارونه راوړي، عملي کېږي او نه هم پرېږدي چې پرمختګونه وسي. کله چې له چین سره زموږ له روسیې سره اړیکې سمیږي، امریکا بیا یو بله لوبه شروع کړي. ایران دا یو بې ځایه خبره کړې ده. او بل، موږ ټول عمر له چا سره دښمني هم نشو کولی. ایران په ایران باندې روسانو تزارانو ډېرې حملې کړي دي، په ایران یې ډېر ظلمونه کړي، مګر نن یې بهترین دوستان دي. همداسې که ووایي چې په جاپان باندې امریکا اتوم بم استعمال کړ، نن ورځ بهترین دوستان دي. موږ خپلې ملي منافعو ته ګورو، په موږ په افغانانو باندې دي. دا نه تحمل کېږي، دا زموږ په کورنیو چارو کې لاسوهنه ده. موږ نشي کولی چې له امریکا سره بېرته روابط سم نه کړو. اړیکې باید سمې وکړو او له ټولو سره متوازن سیاست وکړو. مننه. هغه احساس په روسیې کې که رښتیا هم د افغانستان ثبات د نړۍ لپاره مهمه ده، خپل افغانستان لپاره مهمه ده، څومره باید خپله د اسلامي امارت چارواکي په دغه سیمه ییزو غونډو کې په دغه سیمه ییزو خبرو اترو کې باید داخل پاتې شي تر څو نږدې دي وصیت وڅاري او تر څنګ د ثبات لپاره لا نور هم لاس پکار شي؟ هر هغه ډیپلوماتیک ګام چې د نورو هیوادونو له خوا نه اوچتېږي د افغانستان د سیاسي ثبات په هکله باندې، افغانستان یې باید هرکلی وکوي. افغانستان اوس نورمال اعتدال سیاست غوره کړی دی، له هغه د پخواني حالت نه د تقابل حالت نه تعامل خواته راغلی دی. دا په هر حالت هر هغه مسایل چې د سیمې هیوادونو ترمنځ ایجادېږي د افغانستان په هکله باندې، افغانستان یې باید هرکلی وکوي. افغانستان باید د افغانستان په اوسني حالت نه د وتلو په لار کې باید یو فعال غړی اوسېږي، یو په دې هکله باندې خپل مثبت دریځ غوره کړي. زه امیدوار یم چې هر څومره تماسونه چې دغه سیمې هیوادونه او ګاونډي هیوادونه ترمنځ د افغانستان له خوا نه دغه اړیکې منځته راځي، دا یو مثبت ګام ده. د افغانستان اوسني حالت نه اوسني ځینې مشکلاتو نه وتلو په لار کې دا یو کلیدي رول لوبولی شي. زه لکه څنګه چې د حسن قزمی قومي د وینا له مخې چې د رئیس الوزرا سیاسي مرستیال مولوي عبدالکبیر هم دغه وړاندیز تود هرکلی کړی، ما تر اوسه پر دې د اسلامي امارت له خوا نه دغسې اعلان نه ده شوی. خو داسې معلومیږي چې اسلامي امارات هم په دغه وضعیت تر خپل کنټرول لاندې لري، دا حالت بي ساري. دوی هم دې ته فکر کوم تر ډېر دوی لیوال دي چې د افغانستان سیاسي ثبات، د افغانستان امنیت، د افغانستان په راتلونکي باندې ډېر مثبت تاثیر لري، په اوسني حالت باندې تاثیر لري. افغانستان باید دغه حالت نه باید ووځي. افغانستان دغه اوسني نظام ملي خپل ملي مشروعیت باید ترلاسه کړي، نړیوال ټولنه کې باید خپل غړیتوب بیرته ترلاسه کړي. کوم مشکلات چې ورسره مخ دي، هغه باید د اواري په هکله باندې باندې مثبت ګامونه اوچت کړي. دا نه اعتبار لري خپل افغانستان پر چې افغانستان څومره کولی شي دغه حالت نه دغه حالت څخه په وتو په لاره کې
دوی څه رقم سیاست غوره کوي، څنګه پالیسي غوره کوي، څنګه دوی عملي ګامونه اوچت کوي، هر څه د مخه دوی ملي مشروعیت ترلاسه کول دي چې دغه نظام ملي مشروعیت ترلاسه کړي او نړیوالې ټولنې سره دوی مستقیمې ډیپلوماتیکې اړیکې دوی ټینګې کړي، افغانستان یو مثبت برخلیک دوی ترلاسه کړي، روښانه راتلونکی ولري، افغانستان ولس دغه بېوزلۍ دغه حالت نه دغه فقر نه باید ووځي، دغه یوازېتوب نه باید ووځي، دغه انزوا نه باید ووځي، افغانستان باید نړیوالې ټولنې باید یو برخه وګرځي. بله بله همدار صاحب، د ایران د وروستیو څرګندونو نه دا څومره جوته کیږي چې لا هم په افغانستان کې سیمه ییز رقابتونه، نړیوال رقابتونه پالل کیږي او په ډېر اسان شکل باندې دوی کولی شي چې خپل رقابتونو ته لاړ شي؟ اوس که بحث د سیمه ییز اجماع او بیا د امریکا راتګ یا د امریکا داخلیدل په دې کې به څه معنا کیدلی شي چې ایران امریکا هم پکې داخله کړې ده، چې ګواکې د افغانستان بې ثباتۍ په برخه کې فعاله پاتې شوې ده، څومره د رقابتونو لپاره لاره اوس هم خلاصه پاتې شوې ده؟ اغلی مزهی نه یوازې د رقابتونو لپاره بلکې واضحاً درېمه نړیواله جګړه په نړۍ کې په خفیه توګه روانه ده، بلکې اعلانیږي نه، اما موږ وینو چې د نړۍ ډېر هیوادونه سره په جګړه کې دي. 50 هیوادونه روسیې سره په اوکراین کې په جګړه کې دي، همداسې چین، روسیه او امریکا په غزه کې هم داخله ده، ایران هم کې داخل ده، یمن کې هم جګړې شروع شوې دي او دا جګړې کوشش کوي چې نور ډګرونه هم پیدا کړي. افغانستان په دې اساس مرته کې ډېر مهم رول درلودلی شي. تر اوسه پورې موږ وینو چې بېطرفي افغانستان اختیار کړې ده، خو دغه هیوادونه کوشش کوي چې مثلا پاکستان د ډېر نوې لوبې شروع کړې ده، امریکا غواړي چې د پاکستان تر څنګ نور دوستان پیدا کړي، یعنی روسیه، چین هم آرامه ده، نه دي ناست، په افریقایي هیوادو کې هم ډېرې ستونزې راپېښې شوي دي. یعنی خبره ډېره لوړه ده، سیاست د نړۍ ورځ په ورځ په بدلېدو کې ده او امریکا، چین، روسیه کوشش کوي چې په ځینې هیوادو کې د جګړو لمبې بیا بلې. بل بل احساس دلته کې رقابتونه پالل کېږي که اهداف ترلاسه کولو په لټه کې پاتې شوي دي، هغه هیوادونه چې په راس کې پاتې شوي دي، څومره په پاکستان یې خپل هدف ګرځولی دی؟ د پاکستان له لارې غواړي چې خپل دغه هدف ته ورسېږي، په خصوص هم په افغانستان کې. بلکل ایران هم په دې پوهېږي چې افغانستان پاکستان له افغانستان سره مشکل لري او د دې سفر چې مثلا پاکستان ته شوی دی هم په همدې خاطر شوی چې پاکستان وهڅوي او پاکستان هم د خپل څنګ کې ودروي او د خپل د کوم اهداف چې ایران لري او پاکستان ځان سره ملګری کړي. اما په دې باندې پاکستان ایران هم پوهېږي چې پاکستان د افغانستان پاکله باندې ښه نیت نه لري، شوم نیت لري، او پاکستان هغه یو ستر سرخوږی دی د افغانستان پاکله چې افغانستان تل د پاکستان د لاسوهنو د کورنۍ چارو د افغانستان په کورنۍ چارو کې د لاسوهنو مستقیم او لاسوهنو په خطر باندې افغانستان تل بې ثباته پاتې شوی دی او د افغانستان کورنۍ جګړې همداسې خارجي نړیوال بیرني تجاوز سره د لارې هوارۍ د پاکستان د لارې نه شوې دي. نو دلته بیا همداسې هغه پیدا کېږي، ذهنیت پیدا کېږي چې ایران ولې داسې کار کوي چې نو چې د پاکستان غواړي چې دې منځ کې داخل کړي. خو ایران هم بیا به پوهېږي چې پاکستان دلته ستر رول لري، پاکستان دلته په افغانستان کې پخوانی نفوذ لري، نو دلته به بیا معلوم شي چې دوی خپلو کې څومره دوی خپلو کړنو کې خپلو ژمنو کې دوی ثابت پاتې کېږي، دوی بعدي هغه ګامونه دوی اخلي، دوی عملي ګام دوی څنګه دی، دوی واقعا د افغانستان په قضیه پاکله باندې د افغانستان د سیاسي ثبات در وصول ته پاکله باندې دوی صادقانه دي که نه دي؟ خو دا ودلی شي چې دوی آینده کې دوی څه کوي، هر څه باید موږ په عمل کې موږ باید ووینو. خو تر کوم ځایه د هدف پر رسېدل لیدل کېږي، تېر ځل مسکو کې د مسکو فارمټ غونډه کې یا دغه مخالفینو کوم چې مسکو غونډه کړې وه، هلته د ایران نماینده د افغانستان نه مستقیم ملاتړ وکړ چې ویل چې افغانستان د داعش په ځپلو کې ډېر کار کړی، هغې کړی کړی دی، وستایلی چې دغه د مخالف لوري د خفګان د انتقاد لامل هم وګرځېدی. نو تر هغه چې ویل کېږي
د ایران سیاست اوس تقریبا د افغانستان په باندې مثبت روان ده. ولی څنګه کې دی عملی څنګه مجدې مننه ستاسو دوړو خاغل ملمنونه ډیر زیات مننه کوم دا چې باس کوم سرګډونه کو.